بسم الله الرحمن الرحیم د بریا ښوونیز مرکز د فوټوشاپ د زده کړې دوهم ویډیو ته ښه راغلاست. زه عبدالظاهر ستاسو په خدمت کې یم. دوستانو په دې ویډیو کې به موږ تاسو د فوټوشاپ انسټالیشن زده کوو چې څنګه وکولای شو فوټوشاپ انسټال کړو ترڅو استفاده ترې وکړو. نو د فوټوشاپ سافټویر باید موږ تاسو ولرو یا له انټرنیټ نه ډاونلوډ کړای یا مثلا سی ڈی ولرو. کله چې سافټویر ولرو نو د انسټالیشن لپاره به راځو. مثلا ما هلته تیار ډاونلوډ کړی ده قدر اعظم انسٹالو میں 64 بٹ دا فوٹو شاپ سیٹ اپ فائل لري. په سیټ اپ باندې ډبل کلک کوو. خو مخکې له دې نه چې انسټالیشن وکړو نو کچیر مونږ تاسو انټرنیټ ډیسکنیکټ کوو نو حواله به دا وي چې کله مونږ تاسو فوټوشاپ انسټالو مونږ تاسو نه فوټوشاپ آی ډی او بازي نور شان غواړي هغه هغه وخت چې مونږ تاسو د فوټوشاپ لایسنس ولرو. نو کچیر ونه لرو نو بیا کولای شو چې انټرنیټ ډیسکنیکټ کوو په سیټ اپ باندې ډبل کلک وکړو ترڅو د فوټوشاپ انسټالیشن شروع شي. کله چې مونږ تاسو په سیټ اپ باندې ډبل کلک وکړو دغه یو سکرین به راځي او دلته به پرسنټیج راځي. کله چې دا پرسنټیج تر سل پورې ورسیږي نو بیا هغه وخت په فوټوشاپ انسټالیږي. نو دوستانو دې انسټالیشن امکان لري چې یو څو دقیقې وخت واخلي. تقریبا د 15 نه تر لسو دقیقو پورې دوستانو دا کېدای شي چې یو څه وخت ونیسي ځکه چې اول ور ما شروع کړو تقریبا 3-4% اوس تر 12-15% پورې ورسېدو. د 0% تر رسېدو پورې امکان لري چې یو څو دقیقې وخت واخلي. نو زه به ویډیو هم دلته پاس کړم. کله چې انسټالیشن پوره شو نو بیا به ستاسو خدمت ته حاضر شم. ښه دوستانو 0% پوره شو زموږ فوټوشاپ انسټال شو. نو د دې لپاره چې موږ تاسو فوټوشاپ خلاص کړو ځوبه د سټارټ مینیو نه چې ماوس دې انسټال کړو نو ځکه دا د دا فوټوشاپ ساين ان ریکوایرمنت هم راغله. نو چې نو ما انټرنیټ ډیسکنیکټ کړی دا او دا هغه وخت موږ استفاده کوو چې کله موږ فوټوشاپ لایسنس ولرو نو بیا به موږ تاسو آی ډی ساين ان کوو او موږ تاسو فوټوشاپ به لایسنس کیږي. او که چیرته لایسنس ونه لرو نو په هغه صورت کې به باید انټرنیټ مو ډیسکنیکټ وي. هم په شروع کې چې کله موږ سیټ اپ رن کوو باید انټرنیټ مو ډیسکنیکټ وي او هم چې کله انسټالیشن پوره شي نو کله چې دا سکرین راځي دا سکرین به ساين ان لیټر یا کلوز کو چې دا سکرین بیخي کلوز شي بیا به راځو. دلته موږ سره کراک شته چې باید دا انسټال کړو. په دې به زه ډبل کلیک وکړم او دا به رن کړم. میوزیک هم لري خو دلته به راشو فوټوشاپ ورژن به پکې پیدا کړو چې ایډوب فوټوشاپ ورژن 13 ده خو دا اولس هم ورته کار ورکوي. کلیک به کړو انسټال به کړو او له دې ځای نه به فولډر پیدا کړو چې دا په همیشه په سی ډرایو کې په پروګرام کې ایډوب کې ایډوب فوټوشاپ سی سی 2013 کې دغه فایل دا ڈی ایل ایل فایل به کلیک کو. دلته به ولیکل شي چې ورکینګ ډن. کله چې دا وشو نو له هغه نه وروسته به که زه اوس فوټوشاپ خلاص کړم نو زموږ ستاسو فوټوشاپ به لایسنس ته هم ضرورت ونه لري او انسټال شوی به هم وي. که زه دلته راشم فوټوشاپ خلاص کړم نو اوس به کلیک کړم تر څو زموږ ستاسو فوټوشاپ رن شي. دوستانو دا د فوټوشاپ سی سی 2013 ویلکم سکرین ده. کوم سکرین چې ما دلته په ډیسکټاپ باندې ښایي دا د سی سی 2015 ده او په اصل کې زموږ ستاسو پروګرام سی سی 2013 ده چې دا انسټالیشن شو او په راتلونکي ویډیوګانو کې به موږ تاسو ترې استفاده شروع کړو. نو خدای دې وکړي چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو نور دوستان هم ترې استفاده وکړای شي. تر بل وخته پورې ښه وخت ولرئ.